ونې د ځمکې کالي او صدقه جاریه ده. د فارست ډپارټمنټ لخوا په یادګار شهدا غلنۍ کې د پسرلي د بوټو د نال کولو تابع شوې وه، چې پکې ډي سي مومند په شمول قامي مشرانو، علما کرامو او ځایي ولس په ګڼ تعداد کې ګډون وکړ. ډي سي مومند غلام حبیب ایمنی، ساجد خان مومند او اسسټنټ کمشنرز بوټي نال کړل. د فارست ډپارټمنټ ضلعي مشر سید لطیف حسین میډیا ته د خبرو اترو په وخت زیاته کړه. مونږ دې کال تقریبا د 13 شکال نواله تر اوسه پورې او دې شکال را روان شکاله پورې به ټارګټ او تقریبا 1200 هکټیر پلانټیشن او هغه سره 500 هکټیر باندې سوینګ کوم چې موږ تخم کرو او دې نه علاوه 17 لاک بوټي به موږ خلکو له فری ورکول چې خپلو پټو باغ کې ولګي، پولو باندې ولګي، اجرو کې ولګي، کورونو کې ولګي. هغه نو دې کې اوسه پورې مونږ تقریبا هغه فری بوټي خو مونږ 17 لاک پوره ټارګټ پوره کړی دی. مختلف ټولو اته واړه تحصیلونو کې مونږ بوټي ویشلي دي او دې نه علاوه په 1200 هکټیر کې تقریبا 1050 هکټیر مونږ پلانټیشن خپل پوره کړی دی او د را روان شکاله پورې به مونږ د خپل 1200 په دې مختلف تحصیلونو کې مونږ کرو، خویزو بیزو کې، پلانغر کې، د پنډیالۍ کې، د ټولو تحصیلونو کې تقریبا زمونږ پلانټیشن شته. مونږ خو مینلی 10 بلین ټریز چې کوم په ټول پاکستان کې روان دی، مین پلانټیشن په هغې کې کېږي او څه ځایونو کې د سمال ډیمز جوړېږي نو د هغې FWRDP انډر هم لږ ډېرې پلانټیشن زموږ د کیچمنټ دپاره کېږي. موږ دا پیغام ورکوو چې دلته کې موږ کومې پلانټیشنې کوو، اکثر خلکو سره موږ سره اګریمنټ نه کوي، د هغې کله خپلې تنازع وي او کله دا هغې ته لګي چې یاره دا ځمکه جوړ موږ نه سرکاري کېږي یا نو داسې دې کې هېڅ قسمه دا هغې له موږ شورټي ورکوو چې زموږ صرف د دې په ځمکه دا ځمکه شنه کول غواړو. موږ هغې نه صرف دا ځمکه 3 کالو لپاره موږ ته راکړي چې موږ پرې دا پلانټیشن وکړو، بیا واپس موږ هغې ته حواله کړو. نو دغسې هېڅ قسمه د یاره نه کوي څوک په دې چې یاره دا ځمکه موږ نه یا سرکاري کېږي یا بل څه. دوی په اولس غږ وکړو چې بوټي نال کړئ او په کلین اینډ گرین پاکستان کې حصه واخلئ. تبسم مومند، مومند ټي وي، ضلع مومند.